د خوندور ویډیوز او اډیو کتو او اوریدو د لپاره په یوټیوب باندې موجود زموږ چینل فلمی دنیا ایچ ڈی ٹی وی د ټولو نوولاندې سبسکرایب کړئ او د ټلې نشان هم پریس کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیوز او اډیو د ټولو نوولاندې تاسو په وړاندې راځي. Hit the-
Yeah.
मंगा तू ध्यान।
समीर नला।